السلام علیکم تاسو به د دیواری چین باره کې اوریدلی چې د دنیا د ټول نه غټ دیوار دی او دای ولی جوړ کړي او کله جوړ کړي او د دې مقصد سو اگر ته لږ مختصر الفاظو کې وایم د حضرت عیسی علیه السلام 2000 کال وشو د اغه نه هم 200 کال مخکې د 200 کال قبل مسیح کې د چین یو بچا او دا غنومو چین شی وانګ هغه دا سوچ وکړو چې د دشمنانو نه د خپل چین محفوظ کولو دپاره د دې ټول چین نه یو دیوار تاوول دي او غټ خطره په هغې ورځو کې د منګول تاتارو ډېر د چنګیز خان او دغه خلک چې یادیږي دغه تاتار چې وو د دوی نسلونه هغې خلکو نه ډېر زیات ورته خطره وه او نور د چین خپل دشمنان چې وو نو هغوی د دې دیوار د تعمیر فیصله وکړه او دا دیوار دومره غټ دی چې د دې لمبایي ده 13170 میل میل چې د کیلومیټر نه غټي نو تاسو سوچو کې دا به زما په خیال تقریبا 18-20,000 میل جوړیږي نو 13170 میل دا دیوارې جوړ کړو او دوی دا خیال و دا لمبای اونچایې کې هم ډېر زیات دی او ځینې ځای کې دا 25-25 فوټ فرنټ پلن دی او ډېر چوکیانې دي پکې او ډېر یو عجوبه ده که ته ورته د نن سبا زمانې عجوبه ووې نو بالکل په هغې په معیار پوره دی چې 13000 میله اوږد دیوار جوړول دا ځان له یو محنت طلب کار دی دې مقصد دا و چې مونږ د دشمنانو نه بچو خو یو عجیبه خبره پکې وشوه عجیبه خبره دا چې په اولنی سل کاله کې درې پیرې په چین حمله وشوه او حیران کن کار سو چې دیوار چا نه دی را دغه کړی محافظ چې هلته کې وو د دیوار هغوی له به یې رشوت ورکړو او هغوی به مخالف فوجانو ته دروازې کلاو کړي د دې نه دا سبق ملاویږي چې د غټو دیوالونو نه ښه خبره دا ده چې ته د خپل قوم کردار سازی وکړې چې دومره په لږو پیسو خرڅیږي نه دشمن اکثر وی چې د چا قوم تبا کې نو درې ځای باندې به حمله کې یو به خاندانی نظام تبا کې دویم به تعلیم تبا کې او دریم به د هغې قوم مذهبي پیشواګان په عوام کې بدنامه تاسو ګورئ خاندانی نظام چې په کم معاشرو کې تبا شو زمونږ مور څومره د ریسپیکټ ځای وو اوس د ورکینګ لیډیز راله کار والا او هغوی ته د کور په کار ځان شرم ښکاري نو هغه سیستم ورو په مغرب کې خو تبا دي زمونږ په خاند علاقو کې مرور ورو تبایه طرف ته روان دي بیا تعلیم وګورئ زمونږ په نقل چې پاس کو چې صرف ډیګري والو ځکه چې مونږ تعلیم د شعور د پاره نه کوو مونږ تعلیم د سرکاري نوکرۍ د پاره کوو هغې زمونږ د تعلیم معیار ډېر لاندې کینو چې یو کس په نقل پاس شوي او پلار والا نقل کې سهولت ورکوي یا استاز پیسې والي او هغه ته نقل پرېږدي نو د هغې قوم تعمیر به څه وشي د هغه د کردار سازي به وشي دا سیستم هم تبا طرف ته روان دي بیا علمای حق پسې څوک خبرې نه کوي خو ځینې علما داسې چې هغوی د خپل کردار نه په هغې عوامو کې خپل ځان ډېر بدنام کړي نو که چېرې چین د دې 13000 د میله دیوار په ځای باندې د خپل فوجانو تربیت سړي کړی وو د هغې محافظو تربیت یې کړی وو چې هغوی په لږ رشوت باندې دروازې نوې کلاو کړي نو دا نوبت به نه راتلو د ټول نه اهم شی کردار سازي ده جاپان ته وګورئ جاپان په دنیا کې نمبر ون قوم دی مذهبی نه دی نه مسلمان دی نه کریسچین دی نه یهودی دی د هغوی ځان له تعلیمات دي د بودا خو هغوی په دنیا کې په ایمانداری کې نمبر ون دي ځکه چې هغوی د ماشومانو کردار سازی کړې ده نو هغوی ته د 13000 میله د دیوار ضرورت نه دی راغلی امید لرم ستاسو به ویډیو خوښه شوي که خوښه مو شوه نو کمنټ پیو کې او دوستانو سره شیر کې لایک ولور کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته شکریہ